क्या करे बस गरीबी है लेकिन ایرانی کا امریکی په کلاس راو نو بس موږ تیار ولاړ یو امریکای کی په خپل امر کسان راو دا امریکای ته تر څه مار دی کینډا و چې راځم ملي بری چې له کومه امداد نه دی پته نو موږ نه سره سبا ټیکټ والا مو دې لګما پاکستان ہاں اس کے پاس ہی جا رہا ہوں مین چیز تو وہی ہے میرا